کوزیږي سله خو د بام په سر ولاړه اوسه کوزیږي سله خو د بام په سر ولاړه اوسه نن دې بیا اخلم یو الزام په سر ولاړه اوسه او د سر له یرې په شا مزه زه حاضر یم خو او دې جذبې داسې د کام په سر ولاړه اوسه ویل چې ما به وباسې له خوبه هېڅ دې ونه کړل د مینې زلمیتوبه څومره ډېره مې خندا در پورې وکړه څومره ډېره مې خندا در پورې وکړه څومره ډېر دې یارېدلی وم له روبه نه مې خپل کړې نه دې زه له ځانه خلاص کړم نه مې خپل کړې نه دې زه له ځانه خلاص کړم هسې پاتې سر په سر شوه د عشق لوبه او هیڅ احسان یې په تا مه شولی بیا هم هیڅ احسان یې په تا مه شولی بیا هم باچایي تخت ته مې یوړې له خاکروبه زه یاري دښمني نه کوم په چلول ما په هر حال کې ژوند کړی په نرتوبه سترګې ټیټې کړي چې مخې ته مې راشي سترګې ټیټې کړي چې مخې ته مې راشي ډېر شرمېږي د عمر له سړیتوبه منم چې په دکان کې وي ارزانه لوپټه چې پیغله یې په سر کړي نو شي ګرانه لوپټه او راتاو چې شي ستا سپین سپېڅلي مخ نه نو قربان په ځان پورې په خپله شي حیرانه لوپټه او چیړل مې د جذباتو سره ستاسو یوه ماشوم چیړل مې د جذباتو سره ستاسو یوه ماشوم راښکلی چې هېڅ بې حسه تانه لوپټه او ته توره لوپټه ګڼې په سپین مخ قیامت زه وایم چې په سره رنګ کې وي ځوانه لوپټه او ژوندون راله د ستا هغې تصویر کړلو ګډوډ هغه چې دې په سر وه پکې ورانه لوپټه او عمر ورله کالی د سرو راوړلو په تحفه کې خو هغې پښتنې ویل چې نه خانه لوپټه څومره قابل د اعتماد یم په یقین ووایه څومره قابل د اعتماد یم په یقین ووایه ستا د قسم مې ستا د رنګ په شانې سپین ووایه او دا درته ویلی شم چې زه په تا شیرین نه یم دا درته نه وایم چې ته ماته شیرین ووایه او ستا غوندې کس له خپله خدایه په دعا کې غواړم ستا غوندې کس له خپله خدایه په دعا کې غواړم دومره خبره ده په ما پسې امین ووایه او د بلتانه د زهرو ګوټ نه خوله ترخه ده عمر د بلتانه د زهرو ګوټ نه خوله ترخه ده عمر ملګري وایي چې غزل لکه ګابین ووایه د چا شیرین شیرین یادونه او شیرین فکر لکه د اوړي په غرمه کې یو واورین فکر چرته به ما هم په دعا کې څوک له خدایه غواړي په دې دعا پسې مې دی د امین فکر او دې نه اعتباره زمانه مې په چړه د فریب ما له زما مخکې وژلی د یقین فکر او د خېټې غم څومره له خپلو پردو لرې یوړم کاش چې زه دومره لرې وړی وې د دین فکر او دنیا له ښکلي نه په کار د یووالي او مینه دنیا له ښکلي نه په کار د یووالي او مینه حالات مې نه پرېږدوي ودې ته دا سپین فکر او د احساس راویښوم عمر په شور د جذبو او د احساس
راویښوم عمر په شور د جذبو که ښاپیری د غزل راوړي یو رنګین فکر. د ناز منګی چې کله کله په ګودر ماتوي، دا ښاپیری د حسن داسې خپل نظر ماتوي. او ډېرې د زړه خبرې مه منه تعالی به دې کړي، ډېرې د زړه خبرې مه منه تعالی به دې کړي، نور خو مې سر په دې کیسه راسره سر ماتوي. او دا خپل پر هر ټټر چې ورته نښه نه کړم، څوک به د هغو خرسنو سترګو اثر ماتوي. او ولې به ناز نه کړم د خپلو حوصلو په ساحل، هره څپه دې د ستم د سمندر ماتوي. او عمر د چا په تصور کې لیکي داسې غزل چې هر یو شعر یې سلسله د تصور ماتوي. کوزیږي سله خو د بام په سر ولاړه اوسه، نن دې بیا اخلم یو الزام په سر ولاړه اوسه. او هغه بې لوزه به دې بیا لکه منګی ټوټې کړي، د دیدن هیلې د ماښام په سر ولاړه اوسه. او د سر له یرې په شا مه ځه، زه حاضر یم خو تودې جذبې داسې د کام په سر ولاړه اوسه. او مړ دې کړم یا د پښتون خوارې تندغرې اسرې، ساده اوبو له تل د جام په سر ولاړه اوسه. له ډېرې یرې یې دا شونډې رپوه دغسې د جانان ژبې د سلام په سر ولاړه اوسه. او څومره ښه ښکاري د خیالونو ښاپیری د عمر، د ارتقا او د مرام په سر ولاړه اوسه. مننه.